Hey guys, hope you all having a great time. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ملګرو یو ځل بیا زموږ یوټیوب چینل فیسبوک پیج ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې موږ تاسو بګنر 1 کلاس شروع کړی دی، نو نن دغه بګنر 1 کلاس اتم لیسن اتم درس دی چې په دغه درس کې به موږ تاسو د ناون دوه برخې نورې وایو چې کاونټبل ناونز دي او ورسره هم انکاونټبل ناونز موږ تاسو وایو. نو که چېرته غواړئ ملګرو زموږ سره انګلیسي ژبه زده کړئ، زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ تر څو پورې زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې ورسیږي، او که چېرته دغه ویډیو سم معلوماتي ویډیو وه د ملګرو سره هم شریکه کړئ. لکه څنګه چې موږ تاسو د ناونز بخښونه شروع کړي دي، نو نن یې موږ تاسو دوه بخښه نور وایو. اول ته راځو کاونټبل ناونز موږ تاسو لرو په انګلیسي کې. ډیفینیشن ته راځو: the nouns that fall under this category are the ones that can be counted and have both singular and plural forms. They can also be expressed in numerical terms. صحیح شو، دا مکمل تعریف شو. په دې کې ځینې لغاتونه دي در سره نوټ کړئ، لکه fall under دا مطلب چې لاندې راتلل. صحیح شو. or the ones دا مطلب هغه دي. همدارنګه موږ تاسو لرو both دواړه، singular واحد ته ویل کېږي، plural جمع ته ویل کېږي، forms چې دی بڼې ته ویل کېږي، او همدارنګه موږ تاسو ویلی سو چې expressed څرګند، numerical مطلب عددي، terms شرایط. صحیح شو. اوس راځو مکمل تعریف زه په پښتو کې درته وایم. countable اسمونه یعنی د شمیرنې وړ اسمونه. صحیح شو. یا د حساب وړ اسمونه. count حساب ته ویل کېږي په انګلیسي کې، able مطلب وړ، nouns اسمونه ته ویل کېږي. صحیح شو. کولی سئ دغه یوې جملې څخه هم تاسو مکمل تعریف جوړ کړئ. بیا هم موږ تاسو راځو مکمل تعریف ته، یعنی هغه اسمونه چې د دغه کټګوري لاندې راشي هغه اسمونه د شمیرنې وړ اسمونه دي. کټګوري داسې دی چې حساب ور باندې وشي، دواړه بڼې ولري، واحدي او جمع بڼه. صحیح شو. دواړه بڼې ولري، حساب ور باندې وشي، دغه اسمونه ته چې ویل کېږي د شمیرنې وړ اسمونه یا کاونټبل ناونز ورته ویل کېږي. همدارنګه موږ تاسو راځو ادامه ورکو. دلته موږ تاسو لیکلي دي چې they can also be expressed، او هغوی کولی شي په شمیري شرایطو کې هم څرګند شي. راځو دلته examples ته، مثالونو ته راځو. لکه څنګه book books کنه کتابونه، book کتاب. اوس دغه چې دی جمع بڼه ده او book چې دی سینګولر دی. صحیح شو. یعنی یو شی چې موږ تاسو ته هم سینګولر وي، واحد وي، او هم جمع شي، دغه اسمونه ته چې ویل کېږي کاونټبل ناونز ویل کېږي. همدارنګه موږ تاسو راځو ټیچر استاد، ټیچرز استادان، ګرل ګرلز انجلۍ انجونې. صحیح شو. brothers ورونه، brother ورور. صحیح شو. دغه ټول چې شي دي کاونټبل ناونز ورته ویل کېږي، د شمیرنې وړ نومونه. لکه کتابچه، کتابونه، باسکلان، همدارنګه موږ تاسو موټرسایکلان لرو، موټرونه لرو، هر هغه شی باندې چې موږ تاسو حساب کوو او د قابل د شمارش وي هغه اسمونه ته چې ویل کېږي کاونټبل ناونز ویل کېږي. اوس راځو ملګرو موږ تاسو انکاونټبل ناونز وایو. انکاونټبل ناونز اوس ته ویل کېږي یعنی نه شمیرېدونکي نومونه. صحیح شو. نه شمیرېدونکي نومونه که تاسو په پښتو کې فکر ورباندې وکوئ کولی سئ چې له خپل ځانه هم تعریف ورته جوړ کړئ. خو دلته اسانه تعریف یې دا دی چې these nouns are the opposite of countable nouns. صحیح شو. دغه اسمونه چې دي انکاونټبل اسمونه دا مخالف دي یا برعکس دي د څه شي نومونو؟ د countable nouns. موږ تاسو countable nouns تعریف وویلې. همدارنګه موږ تاسو راځو ادامه ورکو. These nouns are the names of things that cannot be counted and have only singular form. صحیح شو. دلته موږ تاسو ادامه ورکو، یعنی دغه اسمونه د شیانو اسمونه دي چې نه حسابل کېږي او صرف واحدي بڼه ولري، جمع نه لري. صحیح شو. واحد وي هغه شی. همدارنګه موږ تاسو بیا ادامه ورکو. These nouns use singular verbs in a sentence. دا اسمونه په جمله کې واحد فعلونه کاروي. دغه مکمل تعریف دی په پښتو کې. نو بیا راځو موږ تاسو مثالونو ته. examples: milk شیدو ته ویل کېږي، sugar بوره، oil تیل ته ویل کېږي، honesty صداقت ته ویل کېږي. اوس نه صداقت شمیرل کېږي، نه oil تیل شمیرل کېږي، نه بوره شمیرل کېږي، او نه هم شیدې موږ تاسو شمیرلی سو، نه اوبه موږ تاسو شمیرلی سو. یعنی هر هغه شی چې واحدي بڼه ولري او قابل د شمارش نه وي هغه اسمونه ته چې ویل کېږي انکاونټبل ناونز. ملګرو زموږ ویډیو تر همدې ځای پورې وه. تر راتلونکو ویډیوګانو مو پر سپیڅلي رب سپارم. ښه وخت ښې شېبې. الله مو حافظ او ناصر شه.